السلام علیکم استاذ اور استاذ عمر گرے جان خان یو ځل بیا چې کم د خپل مکتب کې ولاړ ما او د دې کسان نه به تاسو نه کوم چې زموږ سمره مرګري دی هغه عمر لزیا چې کم د سم مشکلات ورته یا سم مسلې ورته نو موږ ته چې کم د نیخ پنه غږ چې کم د ویل شي جواب ما ته دا مشکلات ته ما ته دا سہولت ته راستر چې کم د مرسته د دوی زما د درېم پر چې تاسو د مکتب نه زم د تاسو نه کوم چې آیا تاسو ته سہولت یا پکې سم مشکلات درشته ځکه دوه به ظاهره کوي دا نو چیر یو خو یو بد بد وي دوه به ظاهره کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. امیر صاحب درته پاکستان کې لخر ده کوم ځای؟ پاکستان کې د سوات بشام مې مجي. ها ماشاءالله درته زموږ د مکتب نه درې پرې تلې چې کوم د سلون پر راځي څنګه تاته په کیسه سہولت او یا څه مشکلات درته دا چې کوم نظر سره شریک. الحمدلله زه د دویم ځل 13 پرم 14 تاریخ باندې دی ځل یو روز لیټ شو 15 تاریخ دی نواب علي بای سره تاسو سره تاسو ګاډي کې تلم ماشاءالله ډیر پر سکون او زبردست طریقې سره عمله چې تاسو ډیر با اخلاق مسره ده ماشاءالله. اهم مسله په سفر کې دای چې موږ د الله کور ته ځو هلته موږ یو مقصد باندې ځو چې په لارې موږ نه مونځ قضا شي نو بیا خو دغه فایده نشته. الحمدلله ډرایوران مانځه ته په ټیم باندې ودرئ چاته مې چازو څه تکلیف هغې ته مخه باقاعده ودرېږي ډېر اخلاقي ماشاءالله دواړه کسان دواړه ډرایوران ډېر با اخلاقه دي هلته انتظار هم کوي 13 پیره موږ ته ویلو چې ماسپښین مازدیګر مانځه پسې به فوراً د مکې نه وځو لیکن بیا چې موږ تقریبا د مکې نه راوتو نو ماښام اذان ته 10 منټه باید دومره موږ ته انتظار یې کړو. الحمدلله ډېر مطمئن هلته اوټلو ماشاءالله لږ ونې فاصله کې ده خو ډېر پر سکون ماحول دی ماشاءالله ډېر صاف ستره ماحول دی ډېر څه متاثر و تاسو انشاءالله. اوس خو شکر الحمدلله موږ چې کوم دی نږدې ورته 10 منټ مزل ورته لږ پیدا اکثر پکې واکم سړی کولی شي نو موږ ورته شته انشاءالله نږدې دا شانته کې کوم هوټل ورته موږ یو هغه نږدې هغه ته اویلیبل کړو. هغه جو ډېره خوښه بیا داسې مدینه کې هم په لارې چې تلونو ماشاءالله مانځه ته په ټیم باندې هلته مدینه کې موږ باندې زیارتونه وکړو او ماشاءالله ډېر متاثر استاذ هغه الله دې ستاسو نورم ترقی نسی تاسو بس سر اوس نه بالکل متاثر شي او بالکل دا صحیح الحمدلله ډیر متاثر شکایت بالکل ویل شي ډایرکټ چا شکایت مونږ غواړم ته ویل شي چا شي بلګه دا شکایت پکې دي چې مونږ دا او باسو کنه نه خو دې لپاره مونږ دا دې لپاره نه چې مونږ غواړو نو صاحب خدای او تکلیف یې سړی ته مونږ به تاسو باقاعده او مونږ ته الحمدلله دا دویم ځل زم تاسو سره چې څه قسمه دغه زه به تاسو ته ویم ان شاء الله تعالی صحیح ده تر اوسه پر څه قسمه شکایت نه درغله ملګرو تاسو کته چې موږ سره امیر صاحب د خپل اظهار وکړ پکې ویل چې بالکل ما تاسو شکر الحمدلله سولر ډېر دی سم مشکلات نه سم مشکلات به ډایرکټ چې کوم دی موږ ویلې شو استاذ سره استاذ مرګ ځان لزات راکړي الله پامه.